خلق جیوی جرم ده که ده پلار ده خوب وار ده ده بلکولا دیسمت نخو دیر پا قلار قلار روان دی بارال ده سنگ دین ده اوله سنگ جوری دا خو دغه شان جوړی چې په دې شان اوبه را روانې دي او د دې لاندې مونږ د اوسپنې سرخه لګوله هغه اوبه د هغې سره ټکراوېږي دا له پاسه دا ګرځي اکسلیټر دی نو تاسو په دې باندې دغه شلوک وې او تیزه زه ته لګې په شلوک ها صبر وکړه دا اوس په دغه قلاره شو دا سلو شو او بیا یې تیز د دې را پاسه که یو بل دې ختیځېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم جرند تاسو ته خیمه خو ښه په دور کې د جرند ډېرې فایدې وې اوړه چې د جرندو به دانې اوړه کولې او نن سبا که تاسو وګورئ نو زموږ صحتونه هم خراب دي زمونږ د صحت په حواله د خلکو ډېر اعتراضات دي نو مشر پکې دا هم وې چې یو وجه دا ده چې پخوا به دانې په جرنده کې وړه کېدې نو راځئ جرنده ګورو د جرندې د اپریټر سره به خبرې کوو او بیا به تاسو ته وایو چې د جرندې او د مشینانو په دانو وړه کولو کې فرق څه دی دا راسره جی ولاړ دی دا جرنده چې دی چلی تاسو د څومره وخت نه جرنده چلوئ مونږ 41 سالو شو او د دې جرند 41 سال او یو دا اوس خو وخت بدل دی کنه نو تاسو څه وینئ چې خلک جرند ته ډیر دانې راوړي که ماشینانو ته وړي یا د 41 سال مخکې چې په جرند کې مګنه واغه وسی هغه نه سی واشوي مخکې کم او مخکې یخ وي اوس ګرمي دغه وجه باندې سیواري او په دې علاقه کې دلته نږدې څومره جرند لري تقریبا په دې کې تقریبا شپږ ځای دي او جو او دانی د جوار او غنم دواړي غنم او جوار دواړي هو جوار ډیر راځي ګر مجرم الله غنم کم راځي لګ دې د پل خول او جو لګ م پوهه کې کنه دا اوس جوار دی کنه نو ډیر په قلار قلار باندې بارل دا څنګه دین اول څنګه جوړي دا خو دا شان جوړي چې په دې شان او بر روان دي او د دې لاندې مونږ د وسپنې سرخه لګوله هغه اوبه د هغې سره ټکراوېږي دا له پاسه دا ګرځي او جوار دا چې دي نو من جوار دا په ډای ګھنٹه کې وړئ دوه نیمو ګھنٹو کې او د وړو مونږ د شپږ اوو میاشتو پورې ګارنټي ورکو چې دا به ترخیږي نه خوږوالی به جوړوي د دې ځای نه څوک بوجې اوسي شپږ اوو میاشتې پرتی هم به په وړو اثر بالکل به ګارنټي کې لږ وړه راولې مال راکې اوس تا کې دا ګرم دی ډیر زیات دا راته وایه که نه په دې وړو کې او په مشینی وړو کې فرق سی اسې چې پته ښکاره پکې څه فرق نو ښکاره خو دا فرق چې دا د ګرمې وړي دي نو دا خو خرابېږي نه یوه خبره شوه دویم د دې وړو پاسته راځي او د مشین وړو چې یا خو د وخت سره تعلق ساتي لکه لس ورځې یا 15 ورځې پس ترخیږي او دا نه ترخیږي دا نه ترخیږي دا بالکل برابر دا د غنمو دا د غنمو جرنده دا دغه یو شان طریقه ده بس دا مو خیر دا خو غلم وړي نو دا څنګه چې نور هم چلیږي چکو ولا یاد شي کنه دا دی او دا غي یو حساب دی مطلب په ماشین کې چې کم غنم یو د دې غنم کې څه فرق نه ډوره فرق نه روړی د دې لګه پستای او نو تریخواله مریخواله دا خو لکام غلم دی یو شی دی او وړي یو شان راځي دا هم دغه یو ټایم علی منولو او وا وا نه دا ضروري دا خو تقریبا ګنټه کې من غلم وړي او دې دا وړو خو ستور رنگ نه ښکاری پدې دا غلم چې لک پاسترا شي کړه دا توروالې ورګي څه دی دا د دې لپاره اسلیټر دی دا پی منګو تیزه وکړو څه کوم چې نو دوړ بکینو دا زه به خالی کو چې خلک ویني دا دې خوښه لک دا اکسلیټر دی نو تاسو بده باندې دا شروع کوي او تیزه تیزه وو زه ته لګي به شروع ها صبر وکړه دا اوس په قلار دا شروع شو بیا دې را پاسه که یو بلک دې ختیځي ختیځي
اوڑا خراب ہی دا سنگ تا سودا دے سرا ٹچ کر لے دا دا کنا کنیکشن راغل لیکن دا چری دا گلے پاس اپروت دے دا گلے لرگے دی دے ترا گلے دا چوچتی نل تا سر چتی او چوائے دا جرن دے دوڑو مبارک جرن دے خو دا جرن دے زمون دی دا کسان دی سنبھالی جرن دے خو جو دا آغا دا بونیر دا چملے نا دا آغا جوڑنا دا مخلوق رازی دلتا کی بدا جوار روڑی اوڑی دا خلق جیوی جرن دا کدا پلار دا خو پوار دا دا بلکولا دی سمت دا دے خو دا مطلب دا جزا مالکی ما حکا ذرا شما نمبر میں نی نونش ما اوڑو دے با نمبر با با نمبر با اوڑا یا تو طول دا غنم و جوار دا جرن دا استعمال دا جی من بلکل دا جرن دا ستاسو پسیحات کیا دا مشینی خلق و پسیحات کی سفرک شتے یار دا خو نشو ویلے خو الحمدللہ من خوش استعمالو من وکا دا مشین آگا من نو خورو والا فرق بکیو خام خرچا چی دا گٹا دا دا گٹے دا گا دے آگا چی دا مسالہ دا سوک دلا مطلب غنم راوڑی یا دا سوک جوار راوڑی لنبی تلے آو جی آو بیاتی مسخ لے بیاتی مزارو پیسی ناخ لے نو پیسی خوزکنا رو جدا شے پردے دے بیارا نا غاڑا کی نسلے کی دا سو داوت دلے خاجی داور کا دا اوس دغه شو 40 کیلو شو دا 40 کیلو آو جی آو دا جوار دی کنه دا غنم دی غنم دی نو د دینه تاسو نه مس د دینه ومنګالو 2 نیم کیلو دا جوارو نه دی 40 کیلو جوارو نه برالو 4 کیلو دا تاسو یې نه جی مونږ دلته ولاړو د دې زنه د اجرند چې دا چلیږي دا وبو د څه طریقې کار دی دا خو بس دا دغه اوچت کړه ډکن دا اوپر روان شي بس دې تک ته سرخه لګېدل لاغه ګرځي دا اوس اوچت دی دا کوز دی دا اوچت دی دا یو بند دی دا بند دی دا پل بند دا بند دی هغه کول دی مطلب دا رې کنه چې دا چې کم جوار په کم پل جوړیږي هغه مکمل کولاو دی مکمل کولای او جاو دا تاسو بیا بند دا بیا موږ بند کو خو با شان وایي تاسو چې پروګرام وکړو دا موږ چې اکثر دي چې په غرونو ګرځو کنه نو دا خبرې زکه کو دا پروګرامونه زکه ریکارډ کو چې دا پخپله باندې ما ته پته ده مشرانو ته پته ده چې کم دانې په جرند کې وړه شي که نه په هغې کې او د مشینی وړه چې دي په هغې کې ډېر زیات فرق وي نو دومره لرې نه دي بالکل ګاډی راځي دلته او خوا ته یې ته بوجې کوزولی شي نو پخانی وخت چې و هغه ډېر ښکلی و جرندې به ډېرې وې که نه اوس کمې شوې اوس کمې شوې بس امید لرم چې پروګرام به مو خوښ شوي الله دې کې چې زمونږ د خوراک د سیزونو کوالټي چې دغه نور هم ښه شي مهرباني.